چارواکي وایي امنیتي ځواکونه هرات او بادغیس کې له دریو ولسوالیو څخه وتلي دي. د هرات سیمه ییز چارواکي وایي د افغانستان امنیتي ځواکونه د دغه ولایت له غوریان او چشت شریف ولسوالیو څخه وتلي دي. د هرات ولایت مقام نن سه شنبه په یوه اعلامیه کې ویلي چې امنیتي سرتیري ملکي وګړو ته د مرګ ژوبلې اوښتو او مالي زیانونو مخنیوي لپاره له چشت شریف ولسوالۍ څخه تکتیکي شاتګ کړی دی. په اعلامیه کې همدارنګه راغلي چې له امنیتي ځواکونو څخه په ښه توګه د کار اخیستلو لپاره د چشت شریف ولسوالۍ مرکز او امني قومندانۍ له خپل اصلي موقعیت څخه بلې سیمې ته انتقال شوي دي. د دې سره هم مهاله د هرات مرستیال والي ډاکټر نور احمد امریکا غږ ته وویل چې تېره شپه د دغه ولایت د غوریان ولسوالۍ مرکز او امني قومندانۍ هم د طالبانو لخوا نیول شوې ده. هغه وویل چې د تیرو ورځو را په دې خوا په دغه ولسوالۍ کې د سختو نښتو له امله دواړه لوري ته مرګ ژوبله اوښتې خو کره شمېر یې روښانه نه کړ. خو د هرات ولایت مقام په یوه اعلامیه کې ویلي چې افغانستان د امنیتي او دفاعي ځواکونو له یادو سیمو څخه د طالبانو بیرته ایستلو لپاره د عملیاتو پر پلان کار کوي. وسلوالو طالبانو هم د هرات ولایت د غوریان او چشت شریف ولسوالیو د نیولو ادعا کړې ده. د دې سره هم مهاله د بادغیس والي حسام الدین شمس هم د دغه ولایت له آب کمري ولسوالۍ له مرکز څخه د لنډ مهال لپاره د امنیتي ځواکونو د وتلو خبر ورکړ. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب هم را سره تر پایه پورې لیدلی وي. کومه دغه ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ.